بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مناسب د چې کله د تشبیه بحث شروع کوو نو د ویلو چې هلکه څو مباحث به بیانو درې مباحث خبرم بوشي ارکان د تشبیه به بیانو غرض به بیانو او اقسام خبرم بوشي اقسامو کې تقسیمات مختلف تقسیمات په اعتبار د طرفینو سره په اعتبار د وجه د تشبیه سره او په اعتبار د طرفینو سره مونږ هغه مختلف او افرادن او ترکیبن او مختلف خو په اعتبار د تعدد سره بیا په اعتبار د وجه تشبیه سره مختلف تقسیماتو دا اخرنه تقسیم دی او د دې نه بس بیا چې دا خاتمه ده بیا ولې هاذا تشبیه بس شي ختم شي د حقیقت او مجاز شروع شي سبا شروع شي نو دا اخرنه تقسیم دی په اعتبار د غرض سره لکه په اعتبار د چا سره د غرض سره نو دی وایي چې تشبیه په اعتبار د غرض سره دا په دوه قسمه ده په څو قسمه ده نمبر 1 مقبوله نمبر 2 مردوده تشبیه مقبوله تشبیه مردوده مقبوله چاته ویل کېږي مناسب چې هغه مفید وي د فائدې د غرض یعنی د غرض چې د تشبیه چې کوم غرض دی دا غي څور کوي مناسب افاده ور کوي فائدہ ور کوي د تشبیه چې د کم مقصد د بار ور کول کېږي د یو شی تشبیه د بل شي سره نو دا د هغه پوره فائدہ ور کوي نو دې ته بسوي لګي مناسب تشبیه مقبوله او که په فائدې پوره نه ور کوي نو دې ته سوي لګي مردوده خبرن بوشي مناسب اغراض مونږ ویلو چې غرض د تشبیه نه کله بیان حال وی کله بیان امکان وی کله بیان کله تقریر وی او کله چې د بیان مقدار وی مناسب نو که چرته غرض د تشبیه نه مناسب هغه بیان حالو بیان یعنی بیان د حال د مشبه خبرن بوشي بیان د حال د مشبه نو په دغه وخت کې مونږ ویلو چې د مشبه به اعرف او اشهر کېدل مناسب دا سدي ضروری دي دا شرط دي خبران بوئیږي مناسب لکه استاد د مشبه حال نه معلوم مشبه به خو اعرف کېدل او اشهر کېدل دا ضروری دي دا خبره ذهن کې اچا دی زه ویم چې لکه ما کپڑا واغستا ما سو واغستا استاد د غیر رنگ نه معلوم خبران بوئیږي دا د غیر رنگ نه معلوم او د مشبه به رنگ دتا معلوم دی زه ویم چې لکه ما کپڑا واغستا ستاره دي کپڑے بشان پچا کې په توروالی کې زما کپړم تور ده لکه څنګه چې ستاره تور ده نو ځل د مقصود د دې تشبیه نه څه شی لکه بیان د حال د چاره مناسب د مشبه چې د مشبه په کوم وصف باندې دی مشبه ته نه معلوم او مشبه به ته معلوم دی چې لکه د مشبه به د کوم تشبیه ستاره کپړه چې د سره د تور ده او نو ما الته د تشبیه جوړ کړ د دینه غرض سو بیان د حال د مشبه نو مناسب کچرتا وس چې کله غرض د تشبیه بیان حال وي دلته ضروری ده چې دا وجه د تشبیه د مشبه به په وجه د تشبیه کې مناسب عرف او سوي اشهر وي لہذا کله چې بیان حال وي مناسب غرض د تشبیه بیان حال وي او مشبه به کې مناسب هغه عرف او اشهر وي نو دلته دا پوره د غرض پوره فائدہ ورکړي د غرض څور کوي پوره فائدہ ورکړي یا مناسب الحاق د ناقص کې د کامل سره الحاق د ناقص کې د چا سره نو په دغه ځای کې د کامل مناسب اتم او اقوا کېدل څه دي ضروری دي اتم او اقوا کېدل څه مناسب ضروری کله چې دا کامل اتم او اقوا وي نو بیا به مناسب سوي بیا به دا د غرض پوره سکه فائدہ ورکړي خبران بوجي مناسب الکه ته د خپل توري کپڑے تشبیه ورکول غواړي د چا سره مناسب الکه ته دا بیانول غواړي چې دا کپړه تک توره ده خبران بوشي نو ته د تشبیه ورکړي چا سره کارغه سره خبران بوشي نو دلته دا کارغه د تورواله چې په تورواله کې دا قوا ده کنه مناسب او اتم ده کنه خبران بوشي مناسب نو دا به حل بیا د غرض څور کې مناسب یا دا مشبابي مسلم الحكم مناسب لکه مشبابي یعنی دا مشبابي مسلم الحكم په وجه تشبیه کې یعنی دا وجود د وجه تشبیه په مشبابه کې دا وجود د وجه تشبیه په مشبابه کې مسلم وي لکه دا وجود د وجه تشبیه په مشبابه کې سوي مناسب مسلم وي لکه فإن تفوق الانام وانت منهم فإن المسك بعض دم الغزال خبران بوجه تاسو دلته ویلو کنه کچرته تفایق بخلق باندې نو دا تعجب خبره نه ده ته دوی نه یې لیکن په دوی باندې فایق دا تعجب خبره نه ده ځکه چې دا لکه
دا مشک چې مناسب د دې لپاره نظیر شته دلیل به توري دلیل دا راوړي چې دا مشک چې دا د دې هرن سره مناسب دا وینا ده لیکن دا غین سره مناسب څوک وته وینا نه وي ځکه چې په دې کې د اوصاف شریفه موجود دي چې هغه په دې وینا کې نشته نو دا وجه تشبیه په دې مشبابي کې دلته مسلم الحکم ده لکه مسلم الحکم ده وجود د وجه تشبیه په مشبابي کې سره مناسب مسلم الحکم ده نو دغه ضروری نه مناسب کله چې دا وجه تشبیه مناسب لکه دا وجه تشبیه په مشبابي کې مسلم الحکم وي نو دا پورا سب فائدہ ورکوي فائدہ ورکوي دا والتشبیه به اعتبار الغرض تشبیه په اعتبار د غرض سره ما مقبول یا به مقبول وي مقبول چاته ویل کی مناسب دا مجرد محض اصطلاح ده ها محض اصطلاح ده بس د څه دغه نشته کنه کدا سي کې مناسب هر هغه تشبیه چې باندې کې شرط د شروط او د تشبیه نه فوت شي خبرم به چې په اعتبار د وجه تشبیه سره فوت شي یا په اعتبار د اطراف سره هغه د مردود ویل کی خبرم بهږي دا بس محض اصطلاح ده او هو دا مقبوله هغه تشبیه ته ویل کی الوافی چې هغه پورا الګه الوافی چې هغه پوره وي به افادته ای افاده الغرض په فائدې ورکولو د غرض کې یعنی هغه پورا فائدہ د غرض ورکي کای یکونه الګه صورت باغې چې هغه پورا د فائدې سور کوي پورا فائدہ ورکي کای یکون المشبه به اعرف شيء دا چې مشبه به اعرف شيء وي الګه دا مشبه به اعرف او اشار وي بوجه الشبه په وجه تشبیه کې او دا په کوم صورت کې مناسب فی بیان الحال په بیان حال کې په بیان د حال د مشبه کې کله چې غرض د تشبیه نه بیان د حال د تشبیه وي او کای یکون المشبه به یا دا چې مشبه به اتم شیء فيه دا اقواوی فيه په وجه تشبیه کې مناسب په کوم صورت کې فی الحاق الناقص په الحاق د ناقص کې د کامل سره چې ته الحاق د ناقص کې د کامل سره نو ضروری ده چې دا کامل له په وجه تشبیه کې اقواوی نو علاوه دا د غرض پورا فائدہ ورکړي اقوانه بیا د غرض پورا فائدہ نه ورکړي او کای یکون المشبه به یا دا چې مشبه به مسلم الحکم وي یعنی وجود د وجه تشبیه په مشبه به کې د مسلم الحکم وي خبران پوه فيه په وجه تشبیه کې او معروفه عند المخاطب او مناسب دا مشبه به معروف په دغه حکم سره لکه مشبه به معروف په دغه حکم سره عند المخاطب د مخاطب په نسبت حاشیه کې لیکل مناسب خبرم به ځان نه په بیان الامکان په بیان امکان کې بیان امکان خود ته ویلو کنه مناسب لکه چې ته امکان د مشبه بیان امکان نه چا بیان فإن تفق الانام وانت منهم فإن المسك بعض دم الغزال دی یاد ده کنه مناسب او خبران به شي او مردود دنیا به دا مناسب تشبیه په اعتبار د غرض سره یا به مردود وي عطف علی مقبول دا به مقبول باندې عطف ته مناسب او هو دا مردود چاته لګي بخلافه چا په خلاف د مقبول باندې وي څه مطلب مناسب تفسیر د ای ما یکون قاصرا چې قاصر وي عن افاده الغرض د فائدې ورکولو د غرض نه د غرض د تشبیه نه مناسب ای بیا لا یکون على شرط المقبول په شرط د مقبول باندې نه مناسب کم شرط چې د مقبول لپاره دی هغه لکه چې دا په شرط د مقبول باندې نه وي په شرط د چا باندې نه چې په خلاف د مقبول وي خو مردود شو کنه مناسب تعرف الاشیاء بازدادها مقبول له به جن مناسب نو مردود په خپل دی په سمجھ کې راغی کنه خبران بوجه ازداد د یو شی ضد دی به جن نو دا یو شی دی به جن نو دا غي ضد په خپل په سمجھ کې راشي دغه ته وي نو تشبیه به اعتبار د غرض سره مناسب یا به مقبول وي یا به سوي یا به مردود وي نو مقبول دی ته وایي مناسب چې هغه پورا فائدہ د چا ورکوي د غرض ورکوي مناسب او مردود چې د دې په خلاف وي یعنی هغه قاصر وي پورا فائدہ د غرض نه ورکوي الګا د غرض پورا فائدہ سره نه کوي نه ورکوي بس ته یاره سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك